سلام، وخت مو په خیر. زه حشمت ستانکزی او تاسو شمشاد او خلک ګوري. درنولدونکو، تاسو معلومه ده چې په دغه یو ساعته ژوندۍ خبرونه کې موږ تل هڅه کړې ده چې د حکومت لومړی درجه مسؤلین د بیلابیلو وزارتونو بیلابیلو بنسټونو څخه دلته راوغړو او مخامخ د هغوی د پلانونو پالیسیو لاسته راوړنو او همداراز ستاسو هیوادوالو پر ستونزو سره خبرې وکړو. په دې خبرونه کې موږ ستاسو اړیکې هم را اخلو او هغه پوښتنې چې ستاسو په اسانو کې مطرح کېږي هڅه زه کوم چې دغه پوښتنې له دغو مسؤلینو څخه وپوښتم. د افغانستان په څلور دېرش ولایتونو کې ډیری زموږ هیوادوال په کروندګرۍ او مالدارۍ باندې بوخت دي. افغانستان یو کرهنیز هیواد دی او متاسفانه وایي چې د وروستیو څو لسیزو جګړو همداراز د پرله پسې وچکالیو له کبله زموږ دغه برخه کې هم ستونزې زیاته شوې دي. خو بیا هم د موقتې ادارې د رامنځته کېدو نه را په دې خوا په وروستیو اتلسو کلونو کې یا څه باندې یوه نیمه لسیزه کې د کرهنې او بلګولو وزارت لخوا هڅه شوې ده تر څو پورې کروندګرو او دهقانانو ته په ټوله کې اسانتیاوې برابرې شي، دوی ته اصلاح شوي تخمونه ورکړي، ځنګلونه څخه مناسبه او سمه ساتنه وشي. خو تر اوسه پورې هم د افغانستان په ډیری شمیر سیمو کې بلخصوص په کونړ ولایت کې دلته ځنګلونه په غیر قانوني ډول باندې وهل کیږي او نور هیوادونو ته قاچاق کیږي. په دې خبرونه کې د اوبو په مدیریت هم خبرې کوو. کروندګرو ته د اوبو برابرول، همداراز د ځنګلونو څخه ساتنه، همداراز د نورو ځنګلونو ایجادول، تر څنګ هغه مسؤلیتونه چې په ټوله کې د کرهنې او مالدارۍ وزارت پورې اړوند دي، او همداراز مشخصا د طبیعي زیرمو په اړه او د اوبو لګولو په برخه کې د دغه وزارت پر هڅو خبرې کوو. ستاسو قدرمنو هیوادوالو اړیکه هم تر راتلونکو څو شېبو اخلو. زموږ د خبرو نمبر دی د افغانستان په هر ګوټ کې چې یاست، بلخصوص زموږ کروندګر هیوادوال چې ذهن کې پوښتنه مطرح کېږي کېدای شي زنګ راووهي، خپله پوښتنه په لنډه توګه مطرح کړي. موږ سره ډېر قدرمن او درون میلمه د کرهنې وزارت د طبیعي زیرمو او اوبو لګولو معین ښاغلی حشمت الله غفوري په سټوډیو کې میلمه دی. معین صاحب، ډېره مننه چې د مصرفتو سره سره وخت مو راکړ او سټوډیو ته راغلی. کور مدان ستانکزی صاحب، تاسو ته سلام وړاندې کوم، تاسې لیدونکو ته سلام وړاندې کوم، هغه ګران بزګران کومنګ ویني هغوی ته سلام وړاندې کوم. کورودان موین صاحب، کله چې د وزارتونو نومونه اخیستل کېږي بیا ځینې وزارتونه وایي چې دا کلیدي وزارتونه دي، خو دا هم د حقیقت څخه بلر نه وي چې موږ د کرهنې وزارت هم یو کلیدي او ډېر زیات مهم وزارت ویلی شو، ځکه چې د افغانستان کامار مان اشتبان څه باندې 50 یا 60 سلنه لغنه هم زیات هیوادوال مو کرهنه او مالدارۍ باندې بوخت دي. هغه څه چې تاسو د یو رهبرۍ د غړي په توګه په تیرو 13 کلونو کې تفاوت ویني د افغانستان په د کرهنې په برخه کې، د زراعت په برخه کې، د مالدارۍ په برخه کې، هغه څه دي؟ مننه کور مدان. کرهنې برخه تم خپل پروګرام کې جای ورک. افغانستان له پخوانه یو کرنیز هیواد ده او کرنه د هر هیواد په ابتدا کې د اقتصاد بنسټ جوړي. افغانستان کې هم په همدغه ترتیب سره منګه کلونه کلونه د ډیر پخوانه په زراعت کې په کرنه کې مصروف یاستو او یو کرنیزی واد د خدای تعالی د اقلیم او به خاوره هر چي موږ ته ډیر مناسب راکړي دغه لپاره، او هغه انساني قوت او پوه او علم هم موږ ته راکړای دا چې په دې کې افغانستان یو وخت ډیر ښه صادرات درلودل. د شاه اعلی حضرت په وخت کې د منګه تقریبا د حکومت ټوله بودیجه د کرنیز محصولاتو د صادراتو نه تامینېده. مخکې هم تاسو ورته اشاره وکړله، جنګونه بدبختیانې دا خبرې راغللې، زراعت یې نه متاثره سو. د خدای فضل سره په دې تېرو 13 کلونو کې بیا یو مقدار کار وسو، بیا خصوصا په دې تېرو 15 کلونو کې ډیر زیات کار سوی دی. د زراعت هغه بنسټ له بینه تللی دی. د زراعت لپاره څو عمده عوامل دي چې هغه کې یو اوبه دي، اوبه، اوبه لګول، پټیو ته اوبه رسول، دا د زراعت اساس ده. ښه تخمونه، اصلاح شوي تخمونه دا باید بزګرانو ته ورکړو، دا مهمه ده. د منګه خاوره هر هیواد کې چې کرنه کېږي خاوره باید همیش داسې وساتلی شي چې خپل مقاومت د لاسه ورنه کړي، او د هر خاورې خصوصیت ته په کتو سره هماغسې بوټی او نبات باید سړی کینی. په دې تېرو 13 کلونو کې بیرته یو سعودي سفر هم شروع کړی ده. د کرنې وضعیت اوس نسبت تیرو شلو کلو ته ډیر ښه ده.
اوس هم که تاسې وګورئ ډېر عمده صادرات د افغانستان زراعتي توکي دي، او په همدغه ترتیب سره یو مقدار شانو کې د خدای فضل سره خودکفایي ته رسېدلی یاستو چې پخوا هم واردول. 10 کاله مخکې ډېر زیات زراعتي محصولات واردات هم درلودل، اوس محصولاتو کچه د وارداتو کچه ډېره راټیټه شوې ده، او پلان هم دا ده چې له خیره سره په ډېرو شانو کې ځان بسیاینه ته ورسېږو. سیده جناب موین صاحب، د لاسته راوړنو تر څنګ بېلګې د افغانستان زعفران یادولی شو، جلغوزي یادولی شو چې حتی په نړیوال بازارونو کې ډېر زیات شهرت لري، د هوایي دالیزونو موضوع ده، د بندرونو څخه استفاده ده، اما د دې تر څنګ ځینې ستونزې هم موږ لرو. د بېلګو په توګه د سړو خونو یا سردخانو نشتون، موږ په داسې حالت کې ولیدل چې پیاز من په 15 افغانۍ 10 افغانۍ خرڅول، در حالی که چې بېرته همدغه پیاز په 200-300 افغانۍ د ګاونډي هېوادونو څخه موږ بېرته اخلو، یا کچالو په همدې شکل، یا هندوانې مو تېر کال ولیدلې چې حتی دهقانانو یا باغدارانو حتی په سړکونو باندې واچولې. اوس ستونزې په دې حد کې دي چې همزمان رسېدګي ورته مشکله ده، یا ځینې ستونزې لا هم شته چې باید کار پرې وشي؟ دغه نور ملکونه که وګورئ د کرنې په برخه کې، که تاسې فرضاً هند وګورئ یا ترکیه وګورئ، داسې نور ګاونډي ملکونه دوی ته که تاسې وګورئ، اویا اتیا کاله دوی دوامداره په دې سکتور کې پانګونه کړې ده، اوس هغه زیربنا دوی لري. د کرنې وزارت اولنۍ وظیفه هم داره چې محصولاتو تولید زیات کړي، مقدار زیات کړي. دا کار مونږه کړی ده، خصوصا په دې تیرو 2-3 کلونو کې که تاسې وګورئ د هر چی محصولات د خدای فضل سره بیخي ډیر ښه دي، کیفیت ورسره ښه سوی ده. هغه محصول اوس تولیدیږي چې د باندې مارکیټ لري، خریدار لرو ورته. مهم هم دا ده چې د مارکیټ د تقاضا سره برابر تولید ولري. لیکن یوازې د کرنې وزارت وظیفه نه ده چې دا سکتور د تولید نه تر مصرفه پورې، چې دا ټوله کړۍ ده زنجیره دی کې نور ادارې هم دولتي هم غیر دولتي دا په دې کې خپلې ونډې لري او مسؤلیتونه لري. په طور د مثال د سردخانو د سړو خونو یاده تاسې وکړله، موږ تقریبا داسې وړې بدون د داسې انرژي مصرف به ولرو، د کچالو پیازو د شان لپاره په کمه بایه باندې 3000 سردخانې په ډېرو ولایتو کې دام جوړ کړي دي، خو دا ضرورت نه پوره کوي. تجارتي سردخانو ته ضرورت ده چې هغه په 1500 ټنه 15000 ټنه 10000 ټنه په دې غټ ټکاچا باندې تازه میوه ترکاري د شان اوساتي. لیکن که په ټوله دنیا کې تاسو وګورئ، دا وظیفه دی حکومت نه ده چې سردخانه جوړه کړي سردخانه او چلی، دا د خصوصي سکتور وظیفه ده، ځکه هغه یو بل مدیریت غواړي، هغه ګټه لري، عاید لري او ښه ګټه لري. نو په دې کې د خصوصي سکتور ونډه متاسفانه په دې تیرو 10 کلونو کې ډیره ضعیفه وه. اوس موږ خصوصي سکتور تشویقوو چې راسي په دې کې د پانګونه وکړي. موږ یې ډیر ښه اقتصادي تحلیل کړی ده که په دې سړو خونو کې هر چی دوی وساتي، حد اقل په دې یو دور کې که دوی خالی مڼې وساتي، په یو سیزن کې دوی کولی شي چې 1500 ټنه که یو سردخانه ظرفیت ولري، دوی $1,00,000 په دې کې ګټه کوي. که په دې کې زردالو یا شفتالو دا وساتي، عین ګټه موږ کتلې ده تر 1,500,000 $2,00,000 پورې دوی په یو سیزن کې ګټه کوي. خو مشکل دا ده چې سردخانې سړې خونې یو خو چې اول کې جوړې لږ زیات مصرف غواړي، 2.5 میلیونه 3 میلیونه تر $10,000,000 پورې، او بل دا ده چې هغه فني مسلکي کارګر چې دا دې مدیریت اوسي کولی، سړه خونه اوسي چلولی، د رطوبت درجه پکې کنټرولولی اوسي، حرارت درجه کنټرولولی اوسي، د ترکارو لپاره هغه برخه چې دی هغه بیل مدیریت ده، د تازه میوې لپاره بیل مدیریت ده، ساختمان به جوړ شي، پانګونه به موسي، خو دې چلول د هغه نه سخته ده. دغه وظیفه د حکومت نه ده. بیا هم موږ 1,250 سړو خونو قراردادونه کړي دي، په کار وای چې دا 2-3 میاشتې مخکې شروع شي، یو څه تخنیکي ستونزې رامخته سولې، نو ان شاء الله د پسرلي کې د حمل کې به دې چارې شروع کیږي. دا به موږ جوړ کو، حکومت به دا خطر یا دا مسؤلیت واخلي چې د خپل جیبه پانګونه وکړي، بیا به بیرته ورکو خصوصي سکتور چې هغوی مخته ویسي. صحیح جناب موین صاحب، افغانستان د نړۍ د هغو هیوادونو په کتار کې دی یا په هغه لوړه کټګوري درجه کې دی چې د کوکنارو کښت کوي، د کوکنارو قاچاق ورڅخه کیږي.
تر یو حده پورې ستاسو وزارت څومره مسؤلیت لري په دې پر وړاندې څومره مو هڅه کړې ده چې په تیرو اتلسو کلونو کې یولسۍ یوه نیمه لسیزه کې د کوکنارو لپاره یو ښه بدیل پیدا کړی د عامه پوهاوي په برخه کې کار وشي او څومره تاسو دغه عمار کولرئ چې مشخصا چې خلک مو له دغه فکر څخه راویستی دي چې د کوکنارو څخه بغیر نور هم داسې حلال کښتونه شته چې هم تاسو ته عاید کوي او هم تاسو د جرم له کولو څخه ژغوري. کوکنار خو دغه کرل متاسفانه یو وخت کې یو بد فرهنګ و، دا اوس ډېر کم سوی ده. او په دې اتلسو کلونو کې د کوکنار د بدیل ایدې لرې کولو په ارتباط د خارجي ادارو لخوا نه، د سفارتو ډونرانو لخوا نه، او د حکومت د پروژو لږ ذره بې نظمه فعالیتونه وسول. اوس د کرنې وزارت هغه مشخص مسؤلیتونو په ارتباط مونږ ډېر ښه بدیلونه پیدا کړي دي. هغه ساحو کې چې امکان لري زعفران وشي، تر ټولو ښه بدیل زعفران ده. مونږ د باغداري په ارتباط دا ثابت کړل چې په یو هکتار کې کولای شي چې یو دیقان د کوکنارو نه ډېر ښه عاید په سترسو کې واخلي، په شفتالو کې واخلي، په زردالو ګیلاس دا واخلي. او هر کال یې کښت هم ضرورت نه لري، دا ونه ده، باغداري ده، ولې کوکنار دا نور شیان به لږ زحمت هم لري، هر کال یې به ترسره کړي. هغه ساحو کې چې امنیت نشته او د مونږ بزګران تر فشار لاندې دي او پرې باندې دا تحمیلیږي چې په زوره یې وکړي، هغه به انشاءالله د سیمې پاکېدو سره به دا دته به رسیدګي کوو. ولې د عامه پوهاوی په ارتباط او د دې د اضرارو په ارتباط او ګټه په بدیل کښ کې څه شی ده، ډېرو ولایتو سیمو کې چې پخوا کوکنار کېدل او هغه مونږ ته معلوم و، اوس هلته نه کیږي. د خلکو فکر هم بدل سو او په حلال کښ کې ګټه زیاته و نسبت هغه شي ته چې دوی په کوکنار کې ترلاسه کول. مثالونه مخکې ما تاسو ته وړاندې کړل، د هر ولایت نظر هغه اقلیم ته او ولایت ساحې پوټینشیل ته مونږ هماغسې بدلونونه ورته معرفي کړي. اوس هم یو ریاست لرو، مکمل یو ریاست لرو د معیشتي بدیل په ارتباط. دوامدار هغه ولایتونه هغه ساحو کې چې کښت د کوکنار کمیږي، مونږ بدیل کښت باندې سرمایه ګذاري کوو، د بزګرانو لاس نیسو، ورته تخم، سرې، نهالونه دا شان ورته برابرو چې دوی بیا هغه کوکنار ته زړه خنه کوي. یو اړیکه د یو هیوادوال اخلو. سلام، وخت مو بخیر ورور. اړیکه موصل شوې ده، مهرباني پوښتنه مطرح کړئ. بله، غږ ما اورو، مهرباني. سلام علیکم، تاسو ته تلویزیون غږ دې ټیټ کړو. علیکم السلام. تاسو ته او صاحب ته درمن مل مومن صاحب ته سلامونه وړاندې کوم. وعلیکم السلام. زما دوه پوښتنې دي. اوله پوښتنه مې مومن صاحب څخه دا ده چې دوی د کروندګرو سره په مثلا یو کروندګر دي چې خصوصي پانګونه کوي د مالداري په بخش کې یا په هر بخش کې، دوی داسې پروګرام لري چې دوی هغه سره لاسنیوی وکړي یا دوی سره همکاري وکړي، حد اقل مثلا 50% 30% 40% دوی سره همکاري وکړي، هغه ونډه ورسره واخلي. او دوهمه پوښتنه مې دا ده چې دوی په وزارت داخل په وزارت کې څومره د فساد مخه نیولې ده، مخنیوی د فساد کړی ده. مخکې تقریبا یو تیر ژمی یو بس ته تقسیمه هم کړی وه، بیا دغهبی خو هغه تېر شوی وم، یعنې ما ته زنګ هم نه راول شوی، پوښتنه مې درسه دی ټلیفون نمبر نه خطې مې ورته ورکړي وه. دغه دوه پوښتنې ما تاسو قدرمن مېلمانه ویلی چې د جواب راشي. صحیح ده، صحیح ده. مشه دا دوه موارد برور ذکر مننه. کور رمضان د نوم ذکر مونسو د منګ ورور اول خدا پښتنه وکړه لکه چیرې منګ سرمایه گذاری وکړو، پنګونه وکړو، حکومت منګ سره کرنی وزارت منګ سره مرسته کوي کني کوي؟ بالکل کوي. تاسو ک په د باغداري په محصولاتو باندې، په تازه میوه باندې پنګونه کوي، کله لپاره یو مرکز د پروسس جوړوي، غواړي چې تاسو محصولات پروسس شي. د پروسس په ارتباط مونږ کولای شو چې تاسو سره عمره پنګونه چې تاسو کوي په مغه اندازه پنګونه مونږ در سره وکړو. په تور دي مثال کې تاسو 15 میلیون لوانی مصرفوي، 10 میلیون په کاري 15 مونږ در سره مالی کومک او بدون دي قرضې امداسي مجاني دي حکومت دي وزارت لترفه تاسو سره مرسته کوي. دومره پښتنه هم دا و چې تاسو د فساد په ارتباط څه کړی دي. فساد طبعاً یو بدبختی ده په ادارو کې سته، لیکن کچې دومره ډیره نه ده. نظر په کلونو ته د کرنې په وزارت کې دوامدار مبارزه روانه ده. مونږ داسې هفته میاست نه ده چې یو قضیه لوی څارنوالۍ ته معرفي نکو او هغه مرتکبین
عدلی و قضایی مراجعو ته رسما ونه لیږو. ډېر کسان هم له دندې نه ویستلی دي، منفق کړي دي په همدغه باندې چې دوی فساد کې لاس درلوده او هغه هم څارنوالۍ ته معرفي شوي دي. دا یو مقطعي کار نه ده، دا یو دوامداره کار ده، مبارزه ده، دا به جریان لري. موږ دته خوشحالیږو چې په دې کې د موږ وطنوال وطنداران دوستان ټول موږ سره مرسته وکړي. هر هغه کس چې دوی نه تقاضا لري او یا داره چې دوی په دې پوهېږي څوک په دې کې اخته دي، موږ ته دې مراجعه وکړي. انشاءالله موږ ورته رسیدګي وکړو او دا پروسه د فساد سره د مبارزې تقریبا یو نیم دوه کاله کېږي ډېر په جدیت سره د وزارت د رهبرۍ له خوا نه قاطعانه برخورد ورسره سوی ده او دا به انشاءالله ادامه ولري. یوه برخه د پوښتنې د ورور پاتچلو وای څو وخت مخکې مې یو بس کې امتحان ورکړ، بیا هر څه اسناد مې هم راټول کړل، په نتیجې معلوم نه شوه. په دغه وزارت کې تابن چې مسلکي او تخنیکي کسان ته ډېر زیات ضرورت شته، څومره مهاسه کړی چې مسلکي او وړ کسان په دنده وګمارئ؟ یوه ستونزه سته، هغه دا ده چې په استخدام کې معمولا یو بس سیلانیږي. مونږ د سلو نه تر 500 درخواستونه ترلاسه کوو او د خدای فضل سره نسبت تیرو کلو ته اوس هغه ځوانان چې د فاکولټونه فارغ سوي دي، خارج ته تللي درسونه ویلي، دوی راغلي دي. پخوا انجوګانې وي، موسسې او پی آر ټی ان او د نورو ادارې وي، غیر دولتي هغوی کارونه کولی او تعداد هغوی بند سول، یعنی ظرفیتونه ډیر زیات سوي دي. هغه امکانات د کار ډیر کم سوی ده. یو بس لپاره 450 تقاضا چې راځي، ممکن یو نفر په هغه کې هغه شرایط پوره کړي، ډیرې پوره کوي، خو یو به پکې ډیر ښیي، هغه نیول کېږي او تعداد ډیر نور خفه کیږي. لیکن ا دې داوا هم زنه کوم چې د منګه استخدام 100% ډیر زیات شفاف ده، په دې کې به څه ستونزې نه وي. خو دې اطمینان هم درته در کوم چې عدالت تر ډیر حد پورې په استخدام کې تامین سوای ده. د کرنې په ارتباط منګه ډیر زیات استخدامونه نه لرو، محدود دي، ځکه هر څوک چې استخدام سوي تشکیلات ډک دي، کله چې یو بس خالي کیږي تقاضا ورته زیاته ده. که کوم مشخصه ستونزه یا تاسو ته معلومه ایسل ته عدالت نه ده تامین سوی، لطفا مراجعه وکي ماته وزیر صاحب ته، ټول تاسو په خدمت کې یاست، خپل ستونزه وای، امغه دوسیه باسو، تفتیشوي، بررسی کوي چې وګورو چې حق که تاسو ته نه رسیدلې او تاسو مستحق وي، ان شاء الله تاسو ته بدرو رسو. جناب مهندس، په هغه هله منتیا چې په ټول کې هم سوداګرو هم بزګرانو ته د هوایی دلیزونو پرنستلو چې بدته د امیدواری په سرګه کتل، څومره معصر و دا او همدارس د افغانستان څخه دغه کوم څه چې صدري کمیوي دي، تاسو مې ویلي که سبسیجات دي، دا په کوم حد کې دي او څومره وزارت هڅه کوي تر څو پورې دغه کچه نور هم لوړ کړي، تر څو پورې هم زموږ بزګران د ګټه ورسیږي او هم حداقل د افغانستان مال د افغانستان څخه بیرون وځي؟ مونږ او تاسو د یو لحاظ خو په وچ کې یاستو، تاوان هم دا ده چې په اسانۍ سره نسو کولی خپل محصولات ولېږو. د بلې خوانه بیا ګټه اداره چې شپږوه ته ملکو ته د وچې لارې نه بیا تقریبا ترانزیتی او تجارتی لارې هم پرانستل شوي دي. د هوایی دهلیز په ارتباط چې دا د جلال مآب رئیس جمهور یو خاص ابتکار و او په کرنې کې موږ سره یې ډېره زیاته مرسته وکړله. پروسه کال که تاسې لیدلی، افغانستان د اول ځل لپاره $1 میلیارد صادرات درلوده. په دې کې د هوایی دهلیزونو ونډه بیخي زیاته وه. د جلغوزو په ارتباط مخصوصا ډېره جلغوزه چې چین ته لاړله د هوایی دهلیز له طریقه لاړه. هند ته چې دا محصولات ځي، تازه انار، انګور، دا ډېر زیات د هوایی دهلیز له طریقه ځي. د هغه تاثیرات په صادراتو باندې، د افغانستان په عوایدو باندې ډېر زیات ده. او د هغه تر څنګ موږ هغه لارې چې د چابهار له طریقه محصولات خلیج پورې رسو، هغه نه هم ګټه اخیستې ده. د حیرتان له بندر نه محصولات قزاقستان ته لیږو، تر روسه پورې لیږو، مرکزي آسیا ته لیږو، هغه لار نه استفاده کړې ده. او د پاکستان له طریقه هند ته او د پاکستان د کراچۍ له طریقه نورو ملکونو ته دغه ډېرې لارې دي، دغه لارو نه هم صادراتو باندې ډېره زیات تاثیر کړی. صحیح، بېرته ګرځو. درنو لیدونکو، لنډه دمه اخلو، له هغه وروسته له موږ سره اوسئ. خلاص درنول دن کو شمشاد او خلق ګوره یاو په دی اونۍ کې موختل چې د کرهنې او مالدارۍ وزارت پر کړنو لاسته راوړنو د بزګرانو او د قانونو پر ستونزو خبرې وکړو. همداراز هغه اساسي موضوع چې دوی ته د اوبو د کمښت سره مخامخ دي په ډېری ولایتونو کې، په دې باندې خبرې وکړو. ډېر قدرمن او درون میلمه د کرهنې، اوبو لګولو او مالدارۍ وزارت
د طبي زیرمو او ابيري موين خغلي حشمت الله غفري را سره په سټوډیو کې ملما دي تاسو هم کولای شئ 0600 یا شپږ سوه سره زنګ راوي خپل پوښتنه مطرح کړي. اړیکې دلیدونکو ډیر زیات دي خو هغه زمان روخ کیږي چې زموږ د خبرو تسلسل قطع کیږي. په هر صورت یو اړیکه راخلو. سلام، وخت مو په خیر. څوک له کوم څخه؟ بله، غږ مو اورو. مهرباني ورور، مهرباني. د کرنې وزارت موین صاحب دی. بله، مهرباني ورور. بله، سلام علیکم. جوړ فخر ژوندی اوسې اورو ورور، مهرباني. سلام درست څنګه یې؟ لږ سره سمکل سلام او هغه لږ سره شهر ده. زنګ د دې موین صاحب دا هوته داری خبر کې داری خبر یو کنه پم چې پښتو سم زال دی هغه قطع وصل کې مهرباني پاره شپ چرحات خبر یو پښتنه مو سوي وانه خسرور. بله اورو، مهرباني. وایم زنګ زارز مکر او بو تمر زنګ ته دې کې کښ کوم ولات کې کوم سیمه کې زنګ یا اوزنګ ته جوړ کیه او هغه کې وان دا پوښو نه په کوم ولایت کې په کومه سیمه کې په کوم ولایت کوم کلای کوم ولسوالۍ؟ ولایت د کابل. کوم ځای کې د کابل؟ کوم ولسوالۍ؟ میر بچ کوټ ولسوالۍ. ښه، موږ سب مخلي دنه چې ضرور د جواب ته ولاړ شو. طبعا چې په اتلس کلونو کې ډېرې هڅې ډېر کارونه شوي دي، اما متاسفانه وروستیو پرله پسې وچکالیو هم د کروندګرو پر وړاندې ډېرې ستونزې جوړې کړې دي. د کابل په ګډون د کابل ځینې ولسوالۍ په ځینو ولایتونو کې دغه کچه به ډېره زیاته ده چې حتی د خانان دومره توان نه لري اقتصادي چې یو څا اوبه چې ځان لپاره بیا هم ویلې ځان ته به هغه کړي. څومره مو هڅه کړې ده تر څو په دغه برخه کې له خلکو سره مرسته وکړي؟ مننه. دې ورور ستونزه یوازې دې ستونزه نه ده د اوبو په برخه کې، چونکه په افغانستان کې د هغه 100% اوبو نه چې موږ او تاسې په ملک کې ترنه ګټه اخلو 95% ترنه په کرنې کې مصرفیږي. نو کرنې سکتور تر ټولو غټ مصرف کوونکی د اوبو ده. موږ په هر ولسوالۍ کې په هر ولایت کې د شبکو ډېر ستونزې لرو. شبکې په جنگونو کې په بدبختیانو کې ډېر وختونو کې د تر رسیدګانې نه دي سیوی یا دا هغه برخه ده چې دلته باید ډېره زیاته پانګونه وکړي. موږ 9500 د اوبو لګولو شبکې تثبیت کړي دي چې دې کې تقریبا نیم دوباره جوړولو ته ضرورت لري. او دې دوباره جوړول موږ هدي اقل د کال دوامداره باید په دا باندې 250 تر 300 میلیون ډالر باید پانګونه وکړو چې راتلونکي 15 تر 30 کلونو پورې دا بیرته جوړ کړو. دون امکانات نه لرو، حکومت دومره امکانات نه لري، او د موږ په ملک کې ستونزې ډېرې دي. هغه کومکونه چې د خارجي ادارو لخوا نه هم کیږي، هغه نور اولویتونه دي چې یو ډېره برخه هلته لګیږي. خو داسې م نه ده چې کار نه ده سوی. په دې تیرو 18 کلونو کې درې ادارې په دې کې کار کوي: کرنې وزارت، د کلو پراختیا وزارت ده، او د اوبو او د انرژۍ وزارت. دې درې وړو وزارتونو ابله ورځ ما د ارقام چې کول د 1 میلیارډ ډالر نه زیات لګېدلي دي. دغه د 18 کلونو په ترڅ کې 1 میلیارډ ډالرو پانګونه سوې ده. اوس ډېرو ځایونو کې تاسې وګورئ کلو کې کانالونه پاخه سوي دي، غټ کانالونه، واړه کانالونه، او هغه د مزرعې د پټي په سر چې واړه کانالونه شبکې دي، دې ټولو هغه د اوبو مؤثریت کچه پورته سوې ده. اوبه اوس ډېر په اسانۍ رسیږي، ډېر زر رسیږي. د اوبو جذب، د اوبو تبخیر، دې شانو مخنیوی ډېر زیات سوی دی. خو په کار ده چې کمجي کې چې د اوز ضرورتي، د سربند ضرورتي، او د کانال د جوړولو ضرورتي، د کانال د پراخولو ضرورتي، هغه باندې دوامداره موږ یو ملي تګلاره د لارې نقشه د اوبو لګولو په ارتباط جوړه کړې ده چې په دې کې هغه کانالونه چې پخوا جوړ شوي دي اوس وضعیت ښه نه ده، هغه بیرته له سره اساسي او بنیادي انجینیري سي جوړ شي. او بعضې سیمو ته نوي کانالونه چې هلته هیڅ وخت کانال نه و، ځمکه سته، سینسته، ولې اوبه ورته نه دي رسېدلي. د نوي کانالونو پلان هم موږ جوړ کړی ده
چې هغه نوي سیمې ته اوبه ورسو، عام خلکو ته د کار زمینه ایجاد سي، او د موږ تولیدات په کرنه کې زیات سي، ځان بسینه خواته لاړ شو. مشخصا په دروسي برخه د خبرونو کې به ساسو د موینیت په مسولیتونو باندې هم راځو، چې طبي زیرمې او عبر برخه کوم کارونه ساسو مسولیتونو دي، څومره بودیجه لري، څومره کار مو کړی دی. خو یو پښتنه بل هم چې مننه کو، ډېر موضوعات موږ ته راښکاره شوله. دغه ډیری کروندګر لا هم په دې باندې جناب موین صاحب نه پوهیږي چې په خپل هغه ځمکه کې څه وکړي، که نه که د شپې ولایت کې په یو خاوره کې یو څه ښه حاصل ولري، په بله خاوره کې بل څه. د عامه پوهاوي برخه کې، د اصلاح شوي تخمونو د ویش برخه کې، د نیالګیو د ویش برخه کې څومره د کرنې وزارت خپل مسؤلیت ادا کړی؟ مننه. د موږ او تاسو کرنه یو سنتي کرنه ده، یو عنعنوي کرنه چې همداسې خلکو ته د پلرونو نیکونو مسلکي نه ده، مسلکي نه ده متاسفانه. یو دلیل دا ده چې د موږ او تاسو د ځمکې او پټي د سیدي چې هغه یو تجارتي او عصري میکانیزه زراعت ته برابر نه ده. د چا یو جریب د چا درې جریبې، چا پنځه جریبې، دا پټي سره بیل بیل دي. دلته یو عصري او میکانیزه زراعت ډیر سخت ده. دوه مستون زیداده چې موږ هم په دې اتلس کلونو کې د هر بزګر سره او باغدار سره ونوسو کولای چې د نږدې نه کار وکړو، او هغه ته څو شان روخیو. یو دا چې اتا خاوره د کم نبات لپاره مناسب ده، چې باید وکړي. دوم، ته باید څونه اوبه ورکړي. د هر بوټي د اوبو ضرورت فرق لري. دریم، هغه اصلاح سوي تخمونه، تصدیق سوي تخمونه ورته ورکو چې هغه په یو هکتار یا په یو جریب کې حد اعظمي حاصل ترلاسه کړي. نو اوس هم د افغانستان د ټولو ولسوالیو د خاورې د تجزیه او تحلیل پروژه شروع کړې ده. د ډیرسو نه ډیرو ولسوالیو د خاورې سروې او تحقیق تر سره سوي. د نورو متبقي ولسوالیو کې کارونه روان دي. د خاورې په خصوصیت پوسو چې چیرته خاوره د غنمو لپاره مناسبه ده، چیرته خاوره د باغ لپاره مناسبه ده. د هر محصول لپاره د خاورې خصوصیت فرق کوي. چیرته د موږ خاوره ضعیفه ده، چې هغه سره موږ بعضې کارونه وکړو چې د خاورې قوت پورته کړو. د باندې د موږ برنامه روانې دي، او په همدغه شکل سره د باغدارۍ یو نوی عصر هم شروع کړی. داسې نهالونه او داسې ونې اوس ترویج کړي دي چې په هغه کې کولی شي یو باغدار د یوې ډېرې غټې ونې چې هغه پخوا ورته پاتې ده، په یوې ډېره وړه ونې کې د هغه نه زیاته ګټه ترلاسه کړي، او د فصل د رسېدو نه مخکې دې ورسیږي. هغه ته زودرس ورته وایي چې مارکیټ کې ډېره زیات تقاضا لري، او یا داسې ورایټیانې هم ورته راوړي دي چې کله بازار کې خلاصیږي ایدې بیا را حاصل ته راوځي چې هغه بیا تقاضا لري. یعنی دیقان سره داسې کار کوو چې د خپل د ځمکې نه هغه حد اعظمي حاصل واخلي، او داسې حاصل او په داسې وخت کې واخلي چې همیشه ورته مارکیټ او تقاضا موجود وي. صحیح. یو اړیکه بله هم راغلو. سلام، وخت مو بخیر. څوک له کوم ځینه؟ بله ورور، اړیکه موصل شوې ده، مهرباني. السلام علیکم. السلام. اورو، مهرباني ورور. تلویزیون غږ دې چیر کړه ورور، بیا پوښتنه وکړه. غږ دې سم نه راځي بیا. یو څه سوال مې لرم. د خپلې وزارت د کارکردګۍ نه، د کوم کارمندان چې د اقدامې په دې پروسه کې کامل انجام واسطه ده، وایسته خلک تقرر نه سپاره کولی چې استعداد ولري، خلک باید تقرر شي چې واسطه ولري او شناخت ولري. یعنی تقریبا ما دم په دغه وزارت کې واتو وار امکان ورکړی ده، او ټول امتحانونه مې نتیجې هر وار چې امتحان ورکوم نه مې هغه نتیجه معلومېږي او نه کوم بله ده. صحیح. ښه، نور څه پاتې دي پوښتنه؟ صحیح ده، مننه مننه. ټلویزیون غږ دم ټیټ تکړه. خیر، په هر صورت باندې مخکې هم یو څه موین صاحب دا موضوع ځواب ورکړه چې فساد یا نورې ستونزې به وي، خو په دغه حد کې له پخوانه کښې شوي دي. بیا هم که څوک مشخصا کومه نیوکه لري، دوی د دفتر دروازې، د وزیر صاحب دفتر دروازې دوی پر مخ پرانیستې دي، مستند دې ورشي، خپل شکایت دې وکړي. بیا هم موین صاحب ستاسو څخه اورو. مننه. کور رمضان، د وزارت د کارکردګۍ په ارتباط خو د خپرونې تر پایه پورې هم انشاءالله نورې ډېرې خبرې تاسو ته وکړو. څه څه سوي دي په تیرو اتلس کلونو کې، او په ځانګړې توګه په دې تیرو دوه درې کلونو کې. لیکن د استخدام په برخه، د مقررې په برخه کې تاسو خپل شکایت درلوده. ما مخکې عرض وکړه چې نسو کولی هغه ټول متقاضیان
استخدام کو څومره چې موږ ارایز تر لاسه کوو. واسطه په افغانستان کې معمول ده، هر څوک ام کار کوي یا نه کوي، خو واسطو پس خلک هلې ځلې کوي، منډې وهي. ممکن د موږ وزارت کې هم واسطه وچلیږي، تاثیر ولري، خو ډېر حده پورې کوشش کوو چې دا استخدام کې په کمیټې کې بې طرفه کسان کینو چې دا استخدام پروسه شفاف وي، ځکه زراعت تخصصي ده او تخصصي برخو کې که واقعا هماغه متخصص را نسی موږ نسو کولی چې خپل پلانونه تطبیق کړو. داسې حالت هم سوی ده چې په دې پوسیو یاسو چې نفر استخدام سوی ده ولې متخصص نه ده، بیرته د پروسې باندې چې شک پیدا سوی، له سره پروسه ملغا کړې ده، نور متخصصین هم کینولی دي، له سره امتحان سوی ده، بیا هم هغه متخصص وزارت ته په کارو هغه هم نیولی دی. طبیعتا ستونزې شته دي، ولې یو موده نور شاید وخت وغواړي څو چې دا پروسه مکملا شفافه سي او د ټولو خلکو باور پرې راسي چې استخدام کې د بل چا تاثیر او واسطه کار نه کوي، تنها هماغه تخصص او پوهه او تجربه ده. مونږ چې د ځنګلونو په شتون باندې انسان حیات ترلاسه دی، یعنی ډېر مهم موضوع ده. په افغانستان کې هم په ډېرې هغو سیمو کې چې ځنګلونه شته د نورو دقیق معلومات نه لرو، خو په کونړستان کې دلته له کلونو راپه دې خوا په غیر قانوني ډول باندې حتی تر دې حده پورې چې په حکومتي سیمه ییزو چارواکو هم تورونه لګېږي چې په دغه قاچاق کې په لوړه سطح لاس لري دوی، او دغه لرګي په غیر قانوني ډول باندې قاچاق کېږي، ځنګلونه په غیر مسلکي ډول باندې قطع کېږي وهل کېږي. د ځنګلونو لپاره د د ایجاد لپاره چې په نور سیمو کې او یا هم د ځنګلونو د ساتنې برخه کې هڅې شوي ساسو، ځنګلونه د موږ او تاسو ملي سرمایه ده. د کې هیڅ شک نشته چې دا په میراث کې موږ ته پاتې دي، دا د طبیعت د خدای پاک مهرباني ده، او دا باید نسلونه او نسلونه پاتې سي تر څو چې افغانستان ستا باید د موږ او تاسو طبي سرچینې چې ځنګل پغه کې عمده برخه ده اې دې محافظت وشي. دا نه تنها د کرنې وزارت مسولیت ده، بلکې په دې کې د خلکو د ولسونو د ټولو مسولیت په ګډه ده چې د ملي سرمایې نه موږ او تاسو ساتنه وکړو. داسې خلک شته دي، ممکن په دولت کې مې دا نه ردومه، او په خلکو کې مې شته دي چې غواړي ځنګل قطع کړي او دا خرڅ کړي یا قاچاق کړي د خپل د شخصي منفعت په خاطر. کلونه کلونه دا کار کېده. که تاسو ورته متوجه شوي یاستئ، د قاچاق او د ځنګلونو د قطع کولو کچه ډېره راټیټه شوې ده. اوس په اسانۍ سره څوک لرګی نه قطع کولی سي نه انتقالولی سي. د قطع په مرحلې کې ګیر سو ضبط ده او قانوني چلن ورسره کېږي، که د انتقال په مرحلې کې ګیر سو. موږ هم دا اوس په کونړ کې، په ننګرهار کې، په نورستان کې، په لغمان کې، په ډېرو ولایتونو کې په لکهاو متر مکعب لرګي ضبط شوي هلته لرو. په ده باندې ډېر وخت تېر شوی دی. د قاچاق بر هغه امید تما نور نه ده پاتې چې زه د یو طریق نه دا لرګی وباسم. صفر کچې ته نه ده راټیټه شوې. په دې کې د خلکو همکاري ته ضرورت لرو. تازه هم موږ یو هدایت ولېږو خپل ریاستونو ته، والي صاحبانو سره همدلته مجلس درلوده تېره ورځ په جمهوري ریاست کې. یو بد فرهنګ داسې جوړ شوی ده چې هغه لرګی چې په یو ترتیب سره د قاچاقبر نه ضبطېږي ګمرک ته راځي، ګمرک یې بیرته لیلاموي. نو په هغه طریقې سره موږ ضبط شوی مال ته بیرته یو قانوني بڼه ورکوو، په یو مبلغ باندې خرڅوو، بیرته قاچاقبر راځي خپل مال په لیلام کې اخلي او بیا راځي قانوني تیروي. زه چې کونړ ته لاړم، د امنیت قومندان دا شکایت وکړ چې موږ لرګي ضبطو، بیرته ګمرک خرڅوي، خلک په موږ باندې تور لګی چې تاسو مبارزه نه کوئ او د قاچاق مخه نه نیسئ. بیا موږ والي صاحبانو سره مجلس درلود، ورته مې ویلي چې څه شی چې خرڅېږي ګمرک کې به نور دا ډیپو کېږي، ثبتېږي به او قیدېږي به، د لیلام اجازه نور څوک نه لري. حکومت خپله په دولتي ادارو کې چیرې چې کړکۍ جوړوي، دروازې جوړوي، بعض شیان جوړوي، حکومت ته د ضرورت په اساس به دا لرګي ورکول کېږي، د هغه نه بغیر نور د لیلام. کله چې ټولې لارې بندې شولې او تیر کال کې رئیس جمهور هم یو فرمان ورکړی چې ځنګل قطع کول، د ځنګل انتقال، د لرګي دا ټول غیر قانوني، ډېرې لارې وې ټولې بندې کړي. ما ممکن په غرو کې لرو جایو کې په قچرو باندې بعضې انتقالات موجود دي چې په ده باندې کار کوو، څنګه اوسو کولی چې په هغه لارو باندې کنټرول د حکومت زیات کړو. بیا په بادغیس کې د پسې ځنګلونه دي، یا هم په خوست کې، په پکتیا او پکتیکا په ځینو نورو ولایتونو کې چې د جلغوزو یا هم د پستو یا نور هغه ځنګلونه باندې چې دي، د دوی د مدیریت لپاره څومره هڅې شوي دي؟ داسې ویل کېږي چې ډېری خلک له دوی څخه په غیر قانوني ډول باندې استفاده کوي.
دغه زنګلونه د پستې د چارمغزو د بادام او د جلغوزو دا طبيعي دي اې دې محصوله مونږ نه راټولو خا دا مونږ پرې کې ولسته صحیح اې دې محصول ولستولې او په بدل کې ولسته مختنه دا کړې چې دې ساتنه وکړي بیرته خرج کړي ساتنه مونږ کوي داونه طبيعي دي د بارانونو او خپل وبو اخلي اته د تم ضرورت نشته چې ولس باندې مونږ اضافي مصرف مو کو چې تاسو ته وبو چې به ما یو زلوار دل چې به حادثه شوه چې د زنګونو ډیر شي دغه ونه ډیر شي نیلګي کینه وي غسیمو کې چې اصل خيزي بادام چارمغز نور د کرن وزارت لخوا نیلګي کینه ول شي البته یا وبني کینه ول شي او مونږ د کال د اوسط په اوسط توګه 3 تر 4 میلیونه نه حاله تولیدو په دې کې نیم نه زیات د جلغوزو بادام او د پستې او د چارمغز نه حاله دي دا نه حالونه دوامدار منګه د امغه ولایتونو کې چې د شیشه ځنګل ده منګه طبي د جلغوزي کمربند لرو او د پسته کمربند لرو په دې ولایتو کې موږ ته معلوم دي امغه قوري دي نهالونه تولیدي دي انجمنونو له طریقه د کرنې ریاست اولته منابع طبي امریات سره او د موږ فارمونه دي د نهالونه توزیع کیږي یو خداره چې د موجوده ځنګلونو ساتنه ده چې خلکو سره تړوننم کړی دي او ګټه یې اوس خلکو لیدلې ده تاسو سلار چې پکتیا او پکتیکا او خوست کې څوک د جلغوزي ونه نه وي چا چې وه جریمه کوي حتی د اوزی او میګي مرتنه پرې دي چې دا وخوري په قومي تړونو باندې ګټم دوی اخلي بیرته منګه د امدغه انجمنونو سره ولسونو سره کار کوو ورته نهالونه ورکو دوی قوریداري کوي د روزنه کوي بیرته یالته په محل کې کری او تر 15 پکلو پرې دي ساتنه کوي په بدل کې منګ ورته هم نقدي پیسې ورکو تر څلور پنځه کلونو پورې د هر ونې لپاره او هم په بدل کې ورته میګي او غواګانی او دا ورته اخلو چې اې دوی ځن مختلف شي جناب مين صاحب ځین مرستې کومکونه چې یا چې کیږي د کرنې وزارت د بودیجې څخه یا هم د ډونران په مرسته ټراکټورونو مرسته او سیستمونو مخ کوښ ولا یا هم د دوی ته یو څه فیصدي دوی سره مرسته کول د مالداري په برخه کې یا اصلاح شوی تخمونه دغه کې معمول ځینې هیوادوال مشکلات لري چې انډول په نظر کې نه نیول شوی څومره متوازن انکشاف ته تاسو اولویت ورکړی دی او هڅه مو کړی چې د افغانستان د سلور د جوړولو ته ټول سیمه د ضرورت پر اساس دوی ته مرسته وشي دغه بزګر سره په شروع کې تاسو ویل چې په افغانستان کې شپته فیصدونه زیات خلک په کرنې کې مصروف دي نو طبيعتاً د دې ملک د 3.5 میلیونه کتا شپته فیصد او باسي د 2 میلیونه کسانه کې ډیر زیات دي د منګ دومره امکانات نه دي چې هر بزګر ته د خار مالدار ته د میکانیزي وسایل امکانات برابر کو اسلاسي تخمونه برابر کو یا سره ورکو اسلاسیوی نهالونه ورته ورکو د بودیجې او د امکاناتو تپکاتو منګه هر کال په زرهاو هکتار نوی باغونه خلکو ته جوړو د کال 15000 نه تر 30000 متریک ټونه اسلاسیوی تخمونه ویشو 30000 تر 15000 ټونه سره ویشو او په کرنې وزارت کې 1500 ټراکټرونه لرو دا 1500 ټراکټرونو لپاره موږ پروګرام د شې جوړ کړی پروس کالي او سکالي هم چې بزګر ته بغیر د کم مصرف نه دا ورته په اختیار کې ورکو تنها د تیل مصرف دی په دوی ټراکټر او ډرایور دی د منګي دوی ته د زمکه قلبه کې او ټراکټرونو د استفاده وکي چې شي چې د غرسي د ډیر نه چیز دی منګ او تاسو کې او غړو واقعا په دغه شکل سره د بزګرانو وضعیت ته ورسیګو ډیر نور مالی امکانات ته ضرورت لرو چې دا امکانات زیات کو هادي اقل او یا اتیا یا 9% بسګران ته رسیدګي وکړو په تور دي مثال د منګه دا ټوله میکانیزه که تاسو وګورئ که ټراکټرونه نور وسایل دي د مرحوم داوود خان د زراعت زمانه ته نه رسیدي یعنی هغه وخت کې منګه ډیر درلودل زراعت په وخت کې ډیر ښه وضعیت کې ولې اوس دوامدار پنګونې ته ضرورت لري چې منګه اوس کولای ځان هادي اقل څلوي کال په خاطر ورسو صحیح منسب روسي څو د قیپ پاتې د مشخصا اساسو د غوینت مسولیت لري د طبي زیر مو او ابيري کوم مسولیتونه لري څومره حادثه مو کړی دا او څومره لسرونه لري په دې برخه کې یو خو د اوبو لګولو او د طبي سرچینو موینت د چې په دې کې معلوم ده چې په اوبو لګولو کې د کانالونو سربندونو کاریزونو د چکډمونو د اوبو مدیریت د چې هغه وبو خصوصا کرنې ته پکاريږي
په پښتو ټاپو غرونو کې چکډمونه جوړ کړی دي، یوازې پروس کالم 2 ساعته چکډمه جوړ کړی دي چې الته هغه اوبه او ساتلای شي کته تی سیلاب جوړ نسی او هغه اوبه ذخیره سي ځمکه ته لاړ شي او که کمچیره کوچان مالدار دغه ساحینه تیریږي مال ته اوبه موجودی هغه نه ګټه واخلي. 340 دی اوبو لګولو پروژې یوازې په 390 کال کې بشپړې شوې دي. څه په دې کې کانالونه ست دي، سربندونه ست دي او بیا په همدغه ترتیب سره 50 پروژې د منګه د قطري شبکو پروژې تکمیل شوې دي. منګه هم په ټکنالوژي برخه کې کار کوو په دې ریاست کې او هم د ساختماني کار د کانالونو بیا جوړول دي، د سربندونو جوړول دي، د نوي کانالونو احداث ده. چیرې چې اوبه ټیټی دي ځمکه ورته پورته ده، کانال قیمته تمامیږي، د سولر له طریقه د سین اوبو د پورته کولو دا پروژې عملی کړي دي او په څنګ کې د قطرایي سیستم او د ځمکه هوارولو لپاره هغه د لیزر لیول ټکنالوژي تنها 40 دستګاوي پروس کالې اتنیوم کال کې موږ وارد کړل او دام په بسګرانو ویشلې چې ځمکه ټیټی جیږي دا سین خړوبې کیږي یا یو جته بوټي ته وبند رسیږي بلجی کې اوبه دی بوټي دی وبولندې پټیږي د ځمکو مسطح کول لکه د میز وندې په دې باندې پنګاونه کړې ده چې بسګر سره کار وشي او دې ترڅنګ په منابع طبیعي کې موږ د ځنګلونو مسولیت لرو، د سرزینو مسولیت لرو او د محافظت سوی ساحو ځنګلونه د منګو تاسې په خوا یو شاره 3 میلیون هکتار په باندې ډیر کار سوای ده د 2001 کال نه دی خواته اوس د خدای فضل یو شاره 1 میلیون هکتار ته د خبر رسیدلې ده. هر کال منګه 2 تر 3 میلیون نه حل تولیدو او په دې کې نیم مسمر د جلغوزو، چارمغز او پسته او بادام دي، نور متبقی غیر مسمر دي چې په دې هغه ساحو کې چې ځنګل لرو باید ځنګل منګه لسره زیات کو د جنگ خونی کلو ته ورسیږو. د سرزینو په ارتباط چې د افغانستان یو بل طبي سرچینه ده خصوصا د مالداري لپاره چې دنه غټ اخلي ابل کالي وچکالي موږ ته وخدل چې دی اهمیت ډیر زیات ده او دا فرصت د لاس نو ورکو نور منګه هر کال په زرهاو هکتار سرزینه بیرته لسره جوړو او د سره کوچانو سره په دې ارتباط کار کوو مالدارانو سره چې د سرزینو د سي استفاده وسی چې بل کال ته یو څه پاتې چې راشین سي بنیادی شکل سره دی دا ټوله شنه ساحه نه خرابوي چې بل کال ته بیا کو اوبه هم ای د منګه نباتی پوښښ لمنځه لاړ نسی او په څنګ کې بیا محافظت سوی ساحه دي چې بندي امیر ده، واخان ده او نور دغه ساحه دي چې هغه ساحو په ارتباط د منګه مشخص ریاست ته هلې ځلې کوو چې هغه ساحه ملي سرمایه ده او ساتلی سي او اخري خبر هم ده چې د کرنی وزارت د خپل لس کال راتلونکو لپاره یو ډیر ملي جامع پلان جوړ کړی ده چې په دې پلان کې موږ کولای شو چې ولست امیدواري ورکو کدا پلان عملی سي موږ تاسې ان شاء الله په هغه اته اومده قلمه چې واردات لرو هغه کې موږ خود کفایت ورسیږو او هغه اته محصول چې موږ صادرات لرو دنیا ته دغه هم کچه زیاته کو څو چې صادراتو کچه هم زیاته شي. ډیره زیاته مننه کوم وین صاحب چراغ خبرونه ته مو بوختنې موږ سره لیدونکو سره به هم ډیر پاتې وي خو بیا به ان شاء الله تاسو خبرونه زحمت درکو تر څو پرې دغه یو مهم موضوع چې څومره دا ما په هی برخه کار وشي او خلک تعالی سرورنه بیان شي دوی څنګه ور دل شي لا هم کم ده. ډیره زیاته مننه کوم وین صاحب رمضان درنو په همدې هیله یو چې په افغانستان کې د نورو ستونزو تر څنګ د ټولنې یا د هیواد هغه قشر چې شاوخوا 65 سلنه لغنه هم لوړ د قشر کروتګر دي، مالداري کوي، د دوی ستونزې حل شي او په دې هیله چې خدای دې شنو رحمت شي سکل شمې کې موږ شاهدان واورې باران نه وورېږي تر څو پورې د اوبو لپاره هم د خلکو ستونزې حل شي او په دې هیله چې په افغانستان کې دایمي سوله او ثبات راشي تر څو پورې د افغانستان هر کروندګر، هر افغان که په هره برخه کار کوي هلته د ارامۍ او مسؤلیت احساس وکړي. موږ هڅه کوو تر څو پری دیوژمن متحد او به طرف رسنې په توګه حکومتي مسولین دل تر وغړو او ساسو هیوادوال پختنې ورسره شریک کړو. تر بل ونی تر بل بحث د خدای په مان خو وخت لاله دلمو مننه.